بله دا خبره ده موږ کنه دا مسله دلته پسې څوک راتله د شپې صحیح ده نو موږ ته بیانینګ وکړو موږ دلته یې ګاډي برابر موږ به ورته راوځو رسد خټ په خټ به موږ ولاړو چې په دې چړۍ باندې وخوت بیا پاتې موږ لاړو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ملګرو سید الرحمن کاکا خیل تاسو ته مخاطب یم. د ټانګ شاته پل د پاسه دلته مقامي زموږ سره ملګري دي، د هغې سره به خبرې کوو. دا ویډیو تاسو تر اخره پورې وګورئ چې په دې علاقه په دې خوړ کې به څومره تکلیف و دې خلکو ته د دې پل د نه جوړېدو په وجه باندې نن چونکې دا پل جوړ شوی دی د دې خلکو د مسلې ختمې شوي دي. ودرېږئ. السلام علیکم. السلام علیکم. څنګه دی؟ ښه خیر دی. السلام علیکم. تاسو د دې ځای کې یاستئ؟ لږ خپل تعارف وکړئ او د پل په حواله سره څه خبره کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم اسماعیل انجون دی. موږ د دې ځای چې کوم دی ذاتي اوسېدونکي یو د ټانګ نشه او دا پل چې کوم دی د دې ابتدا چې کوم سراج صاحب په 2017 کې تقریبا چې کلي وه او بیا هغې دپاره چې کوم بل وغیره و نو هغه په دې بل حکومت کې راوکړو. چې کوم د کچا روډ چې دی په دې باندې به د پاسه سیمټ اړی که څه به کوي اوس به جي په دې پل خو به تارکول کې غالبا شي او دا ایسته روډ چې کوم دی نو دا خو د دې پل نه علاوه لکه دا د دې پل څه نه دی. اوس به صرف دا پل دا کوم چینار چې کومه ایریا دغه ځینې چې دا پل سټارټ شوی هغه سره پورې په دې به صرف تارکول کې باقاعده کوم زموږ دا روډ چې خراب دی په دې باندې مخکې ورځو کې دیو داسې چالو کړو چې مطلب روډ یې را ګډوډ یې کړو او کوم خلک چې هغوی یوه میاشت تقریبا ډېر سخت تکلیف و خلکو ته نو په هغه وخت کې هغه خلکو تکلیف برداشت کړو هغه روډ دیو هسې دغه کو مطلب ګډوډ یې کړو او بیرته هغه روډ هېڅ غم ونه کړو هغه روډ اوس الان کې ډېر ګډوډ پروت. موږ یو ورځ په خپله مریض او دلته چونکې خوړ راوتی او ډېر سخت باران ورېدو او موږ د دې ځای نه چې کوم دی په دغه روډ لاړو پورته کوټکي ته چې کوم روډ دی هغه الان کې په هغه ډېر ګډوډ پروت دی نو موږ په هغه کوټکي راتاو شو بیل ته لاړو هسپتال ته بیا د نیمې شپې بیرته په هغه لار راتلو نو ډېر زیات تکلیف موږ مشکلات به ډېر زیات مشکلات نو هغې ته هم ډېر زیات تکلیف ډېر زیات تکلیف اوس خو به د اوړي کې مطلب اوبه کم وي که نه نو بیا دومره تکلیف نه وي موږ ته خو دلته به چې کله جمع شي که نه مطلب پسرلی شي هغې به ټایم کې اوبه ډېرې سوای نو به ډېر زیات تکلیف او هغې د وجې به زیات ماشومان پاتې مو د سکول نه. اوس به د سکولونو مسله هم حل شي د مریضانو چې کومه مسله به وه هغې به هم حل شي. بل خبره دا ده چې په کوم روډ باندې هیوي ترانسپورټ جاري شي که نه د هغې نه عوام ورته ډېر فایده وي. دلته دا ښایسته علاقه ده دې کې داسې هوټل هم شي کولای دلته دا ټول چې دا کوم ګاډو والا چې ځي راځي به دي دا غټو ګاډو والا دا یو د دې ځای کې لوکل د حکومت نه څه مطالبه کوي چې د دې طرف نه خو ډېر په هیوي ټریفک د دې طرف نه روان دی دا کومه ګټه چې روانه ده نو په دغه حواله سره ته څه وایې؟ نو د دې طرف نه چې کومه ګټه روانه ده دا د دې ځای نه پېښور اسلام آباد لاهور مطلب حالانکې دا بار ملکونو ته ټرانسپورټ کېږي نو موږ د حکومت ته به دې باندې خیر مقدم کول لکه دا غوښتنه کوئ چې یاره دلته هسپتالونه هم جوړ شي دلته سکولونه هم جوړ شي. دلته یو شدید مسله ده د سکول هسپتال خو چونکې بیا مطلب دا چې سړی به څه وکړي خو دلته د سکول ډېره اهمه مسله ده نه دلته هایر سیکنډري سکول شته نه پرایمري لیول سکول شته لکه دلته بالکل د سکول ډېر زیات ضرورت دی. حکومت چې د دې ځای نه کومه ګټه وړي مطلب د دې نه کوم ټرانسپورټ کېږي نو حکومت له پکار ده چې هغه یې په عوض کې موږ له دلته سکولونه جوړ کړي هسپتالونه جوړ کړي پرایمري لیول سکولونه جوړ کړي ځکه چې دلته ډېره غټه فاصله ده که نه دې ځای نه معیارو پورې او زموږ ماشومان ته ډېر زیات تکلیف دی او چونکې د هغې د وجې ډېر ماشومان ناخوانده پاتې شو هغو ته تعلیم نه ورکړی کېږي. صحیح. دا چینل ورسره لایک کړئ سبسکرایب کړئ او تر بل پروګرامه پورې سید الرحمن کاکا خیل او احسان الله کاکا خیل ته اجازت ورکړئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.